والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين أو ميان دي بچه وركي خبلو بچو تدوكال پورا لمن أراد أن يتم الرضاعة دا پار دا غچا چه غواري چه پورا كي مدد تيور كولو دوكال تيمو قولا دلتا مسألة هذا كي دا حولين كاملين دولي خولين دا دير پارا چی دی دو کالو کی ما شم پیو تو زورت لری دی دو کالو کی تو زورت لری دو کالو نبرا ما شم بیا نور خورک تو زورت لری پا پیو بندی را گزاره نکی بس خلق در سوال کی ومنگ نشیرم دی چی دو کالو نبرا ما شم نپیو ورکو سنگ دی جائز دی شریعت منکڑی ندی گوره خود دوم را دی چی دو کالو نبرا ما شم لپیو ورکو لده مور دی که فایده نیشتی دکه چې اوس د بدن غټ شوی دی هډوکي زور غواړي طاقت غواړي نو په دغې باندې ګزاره نه کیږي بله مسله رضاعت مسله چې ده په رضاعت کې د حرمت مسله هم هله ثابتیږي چې پی یې پرې دوو کالو کې دننه ورکړي لکه اوس یو ماشوم دی چې هغه د دریو کالو دی د څلورو دی او یو زنانه وله پنځه پیرې یا د پنځو نه زیات پنځه پیرې یا د پنځو نه زیات ولی پی ورکړو نو دا زنانه د مور کیږي ولی ځکه چې دو کالو کې دننه نه دی نو دا حرمت دام دی دو کالو کې دننه ثابتیږي دی نه زیات کې نه وعلی المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف او پاگ سڑی چی بچے پیدا کرے شوے دے داغ دا پارا خوراک دا گوی دے او جام دا گوی دا دا عرف مطابق دا چا دا پارا چی بچے پیدا کرے شوے دے دا سوک دے پلار دے نو پا پلار باندے خوراک دا گوی دے یعنی دا دی زنانا او جام دا گوی دا سمر جام بورکی سمر قرص بورکی سمر خوراک بورکی بالمعروف دا عرف مطابق یعنی اگر وقت کی چی کم سخلق ورکی اقب دا پلار ورکی لا تکلف نفس الا وسعها تکلیف بنیش ورکی دے اس نفس تا مگر پانداز دا وس داغا ای دا وس مطابق خبر پکار دی ظلم چا سر نه دے پکار وس پلار دے وکار وس نه لری او تو ویلی چې جنت ته به دومره دومره پیسې ورکوي دومره جامې به ورکوي هغه د اوس نه بهر دا ظلم دی لا تضار والدة بولدها ضرر به نشي ورکولی مور ته په سبب دا بچی د هغې ولا مولود له بولده او نه پلار ته به بچي د هغه سره یعنی پلار به مور له ضرر نه ورکوي او مور به پلار لنا ورکی پلار با مور لسن نا ورکی یعنی اس مور وی چیزی دی بچی لپی ورکوم رازی دا او دوی لزول بل زنان را ولا یا داگی چی کم حق دی دا خرچی دا کپڑی دا جوڑی جامع آگا ولا نا ورکی دا ظلم تی او درشان پلار سر بم ظلم نکی آگا دیسی چی دا مور پی ورکولی شو داوی نزن ورکوم تب بلا خزر آولا ظلم دی یا دوم رسق واری چی اگر داغ سڑی دا وست نه بہر دی نو ظلم با دوانو طرفونو سر نکی سمر خیست دین دے زمانگا اللہ دا مرگ پوری منگ پا دین بانے قائم و دائم لری